بسم الله الرحمن الرحیم. خدای مو راوله. د نن ورځې موضوع ده موټیویشن یا هڅونه. زه غواړم پر دغه یو لغت باندې ستاسو سره بحث وکړم. د نن ورځې ځوانانو ته زموږ توصیې، زموږ خپلې هغه مسایل چې موږ ورسره مخ یو یا موږ باید ورځنۍ چارې څنګه پر مخ باندې بوځو. یا هڅونه دا معنا لري هغه عمل یا پروسې ته ویل کېږي کله چې ته یو کار په سر ته ورسې او خپل هدف لاسته ځینې راوړې. اوس نو ځوانانو، موږ تاسو ټول الله سبحانه وتعالی د یو کار لپاره پیدا کړي یو او دغه نړۍ ته موږ څه کړي راستولي یو. الله سبحانه وتعالی موږ انسانانو ته عقل راکړی دی او په عین حال کې موږ ته د اشرف المخلوقات خطاب هم کړی دی، یعنی انسانان اشرف المخلوقات دي. اوس خبره پر دې باندې ده موږ تاسو په هر فیلډ کې چې کار کوو، که انجینري ده، که طبابت دی، که امامت دی، که موټرواني ده، که موچیګیري ده، که دنده ده چې موږ تاسو په ټولنه کې رسوو، هغه باید موږ تاسو په صداقت سره خپل دنده سر ته ورسوو. هڅونه څنګه کیږي؟ ګورئ، تاسو باید څو شیانو باندې ډیر تمرکز وکړئ. یو خو د هغه خلکو څخه ډیر لرې اوسئ چې منفي فکرونه لري. د منفي فکر چې دی هر څوک چې منفي فکر ولري هغه صرف او صرف تا دې ته نه هڅوي، هغه تا دې ته هڅوي چې دی تا خپل ځان په رنګ کړي. دوهم هغه څه چې په 24 ساعتو الله سبحانه وتعالی موږ تاسو ټولو ته یوه ورځ یعنې 24 ساعته په خدمت کې راکړي دي. اوس 24 ساعته 8 ساعته ته خوب ته وباسه، 8 ساعته ته کار ته وباسه، 8 ساعته ته تفریح ته وباسه. اوس موږ په هغه 8 ساعته کار کې هم هغه کار نه دی کړی چې زموږ څخه توقع کېږي. نو موږ تاسو باید څنګه وکړو؟ د خپل تقسیم اوقات پلان باید ډیر مطابق جوړ کړو. څنګه؟ مثلا په کور کې ډیر مه پاتې کېږه. په کور کې ضرورت چیست دی چې ته پاتېږه؟ خوب دې وکړي، ډوډۍ دې وخوړه، استراحت دې وکړي، نور څه کوې چې پاتېږه؟ کله چې ته په کور کې بیکاره پاتې سې دا د بیکارۍ لامل کېږي، دا باعث د بدبختۍ کېږي، د لب و لعب کېږي. نو ته کوشش وکړه چې د الله تعالی مخلوقات وپېژنې. دریم، ته کوشش وکړه چې د باندې راووځې. د باندې څه معنا؟ باندې د الله تعالی مخلوق دی چې په دغه نړۍ کې ګرځي. تقریبا تر 8 میلیونه تر اوسه پورې دا کشف شوي دي، لا کشف روان دی چې دا د الله تعالی مخلوقات دي چې په نړۍ کې ژوند کوي. ته خامخا د یو شي څخه څه کېږي، انسپایر کېږي، د یو ښه عمل څخه پر تا باندې تاثیر کوي. کله چې تاثیر وکړي ته په خپل ځان کې تغییر راولې. کوشش کوې، هڅه کوې چې ته هم په آینده کې د ځان څخه یو شی جوړ کړې. څلورم، که چیرې ته د الله د دغه دونه مخلوق څخه چې په دا نړۍ کې ګرځي د باندې ته راوځې، دا ګرده شان ته وینې او ته د الله تعالی د دغه مخلوق څخه هیڅ متاثره کېږې نه، نو دا باعث د دې دی دا خامخا ته یو تکلیف لري. نو ښه به دا وي چې ته ډاکټر سره مشوره وکړې او ډاکټر ته ورسې. زما مشوره و هغه ځوانانو ته ده، ټول هغه ځوانان چې په هر کسب پر هره دنده باندې بوخت دي، چې د نن ورځې انټرنیټ، د نن ورځې کتابونه، د نن ورځې مقالې، د نن ورځې دغه سهولیتونه، د نن ورځې پوهنتونونه چې په دنیا کې ورځ تر بلې تغیرات راځي، پرمختګونه راځي. تاسې کوشش وکړئ چې د دغه پرمختګونو باعث شئ، د دغه پرمختګونو یو برخه شئ. نه دا چې ته ګرد ورځ په کور کې ناست یې، نه دا چې ته پر کور بوج شې، نه دا چې د خپل فامیل د ملګرو حتی پر هغه ټولنه باندې بوج شې. نو ته چې شي اوسه، نو ته داسې یو شخص ځان څخه جوړ کړه چې ته هغه ټولنې ته چې شي اوسې ستوری اوسې، ته هغه ټولنې ته رڼا راوړې، د خلکو د مشکلاتو دوا سې، د خلکو د زخمونو پټۍ سې. ومن الله توفیق.